پښتنه خاوره مې د تنده که د شالکوټ که د هلمنده سوات مې پټکی تیرا لمنده زما پښتو زما څرمنده دا نورې ژبې د لباس په شانتې دي نه او د کور غمونه مې مازغه خوري د وطن غم مې بیخي زړه خوري بلا راغلې پښتانه خوري او هندوان د غواو غوښې نه خوري مسلمانان د خپلو ورونو غوښې خوري نه او یارانه تاو د امن شپول کوي یا مې په بل چا خرڅ په تول کوي کونډه یم غم را سره ګول کوي او ماله پردي بچي راټول کوي زه پرې د خپلو بچو مینه ماتوم او ظالمه بیل دې رانه ورور کړ غم دې د هر پښتون په کور که داسې دې بل د نفرت اور که سر که مې یو ماښام سرتور که بیا به دې مور په زیارتونو ګرځوي مننه ای زما خپله نښه یوسه د ګلاب ګله نښه یوسه زه تر کابله نښه یوسه او د لاس مې بله نښه یوسه دسمال مې مه وړه زه پرې اوښکې پاکوم او غزل ته راځم ملګري فرمایش کړی شو ما پسې ارمان درځي که نه درځي ما پسې ارمان درځي که نه درځي څه ناڅه خفګان درځي که نه درځي او ای استاذه حال د وطن څنګه دی سکول ته ماشومان درځي که نه درځي ای استاذه حال د وطن څنګه دی سکول ته ماشومان درځي که نه درځي دغه شعر د جاوید شاه درمان ته ډالۍ وي چې اوس خو د غربت چپو وهلی یې اوس درته یاران درځي که نه درځي اوس خو د غربت چپو وهلی اوس درته یاران درځي که نه درځي هسې نه چې ځان دې ملا کړی وي نازک صاحب شعر تا ته ډالۍ خو وایم تا ته نه هسې نه چې ځان دې ملا کړی وي ټکي د قرآن درځي که نه درځي او ای د پښتنو قاتله ووایه ای د پښتنو قاتله ووایه قبر ته ماران درځي که نه درځي ای د پښتنو قاتله ووایه قبر ته ماران درځي که نه درځي ای هلمند ستا دشتو میرو ته اوس ای هلمند ستا دشتو میرو ته اوس هغه شان کوچان درځي که نه درځي او ای د علم جشن څه احوال راکه ای د علم جشن څه احوال راکه نن سبا هندوان درځي که نه درځي ظلم به ظهیره په خپل ځان نه کړې قدر د خپل ځان درځي که نه درځي ډېره مننه کاڼي ټکوه ترېنه لمبې وباسه زر کوه بیا د ښکلاګانو جنازې وباسه زر کوه او مختار صاحب وایي تا د ملالۍ قبر نه سرې جنډې شکولې دي ای ظالمه دې وطن نه خپې وباسه زر کوه تا د ملالۍ قبر نه سرې جنډې شکولې دي ای ظالمه دې وطن نه خپې وباسه زر کوه او ای د سپین لباس سړیه مینې ته بد مه وایه لاړې ګناهګار شولې توبې وباسه زر کوه ای د سپین لباس سړیه مینې ته بد مه وایه لاړې ګناهګار شولې توبې وباسه به زر کوه او مړه بس خپل ځان درته دنیا کې ښکاري بل څوک نه ځان مړوه خلکو نه جامې وباسه زر کوه مړه بس خپل ځان درته دنیا کې ښکاري بل څوک نه ځان مړوه خلکو نه جامې وباسه زر کوه او ای ظهیره هر پښتون د امن طلبګار دی نن خولې نه دې د امن ترانې وباسه زر کوه د شر نه څه جوړیږي شر مه کوئ د جنګ کیسو باندې باور مه کوئ او که قرآن نه منئ نو مه یې منئ خو سپکاوی د پیغمبر مه کوئ که قرآن نه منئ نو مه یې منئ خو سپکاوی د پیغمبر مه کوئ محبتونه تل په زړه کې ساتئ خو نفرتونه دومره زر مه کوئ محبتونه تل په زړه کې ساتئ خو نفرتونه دومره زر مه کوئ انسانان ځمکه باندې ښکلي ښکاري اسمان ته مه خیژئ وزر مه کوئ انسانان ځمکه باندې ښکلي ښکاري اسمان ته مه خیژئ وزر مه کوئ او په موږ فتوې د کفر ولګوئ خو سپکې سپورې له منبر مه کوئ په موږ فتوې د کفر ولګوئ خو سپکې سپورې له منبر مه کوئ او لا مو وطن کې انقلاب دی پیغلو نکریزې مه راوړئ اختر مه کوئ او په خپل ولس او په خپل کام مینده ګوره ظهیر ته بل نظر مه کوئ مننه ملګري تنګ نه شي شپه په تور څادره کې پټه شي اوده شي بس سپوږمۍ مې د رازونو مېلمنه شي او د رحمان صورت د سترګو کې غړېږي مخ دې ماته 22مه سپاره شي
مننه د رحمان صورت سترګو کې غړېږي مخ دې ماته 22مه سپاره شي